بسم الله الرحمن الرحيم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. الحمد للہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاۃ والسلام علی رسول محمد وعلى آله وصحبه اجمعین. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين. اما بعد فاعوذ بالله من الشیطان الرجیم. دبریتوب اغا خریل سنتی او کای وهل سنتی او کای پرشول سنتی. الیبتا بتوفیق الله تعالی یا پلا دغه خبرو ته غوږ نسی. بریتونه په یو پلا چې مدا ځایونه سر خلاص شي نو به ډیر شوي. یو د بریتو دغه بریتونه دي چې دغه سره شونډه پر دا ځای باندې هغه څوک وي پټه وي په نه وي. دا چې بریتونه یا د خولې پر خوا راایلایي دا سره شونډه دا په اتفاق سنت د موقت سنت دی چې دغه به دا مخ به څوک وي وي دا بریتونه به څوک وي دا سنت دی. دا بریتونه به څوک وي وي دغه سره شونډه به خامخا ځینې خلاصوي. دا سره شونډه چې خلاصوي که په وهلو یې او که په غچي وي. څنګه په وهلو په غچي وي که خریل دا یوه ده. دوهمه دا بله زده کړه. د ټول بریتو یو کلخ ته داسې ول چې ګرسره یې وریښتان د بېخه کې هغه بیا یو په زما خبرو ته غوږ نسئ په چاړه خرول دي او یو په غچي کوچنی کول دي. په چاړه خرولو کې دوه کوله راځي دوه کوله هغه یو بدعت راځي بل سنت راځي او په غچي دومره کښته کول دا مطلقه په اتفاق سنت راځي. خو سنت دا بل سنت د دې سنت فرق شته. هغه چې سره شونډه ښکاره کوي هغه سنت موقت دی هغه بیخي سړی باید دا چم ونه کړي او دغه نوره خوا چې دا سنت زاید دی یعنی مستیب دی. نور چې په اصطلاح دا نور چم تر پا پرې سړی غچي کوي دا څوک دی مستیب دی او هغه پاتو سه دغه لاندې چې څوک یي دغه لاندې سره شونډې چې خلاصوي دا بیا څوک دی بیخي سنت موقت دی. هغه دا مکرو کار دی چې دلته راولاړېږي هغه دا شونډانې دغه بریتونه یې پر چا راایلی پر شونډان راایلی. زده مسوه که منه سوه شامي 5:28 او پتاوای هندیا 5:35 تحتایو پر دوري مختار 4:3 او پتاوای محمودیان 9:43 با لباس اور بالون کی شرعی احکام ونیویما او مفتال فتاوا 2:28 امداد الاحکام 4 اغا 3:43 تفی ملاوان پی بازی احکام الاسلام یسول شپور نویما کی پات المفتی 9:28 فتاوای سلطانیا 2:455 بوشتی جوار یو ولسم ایساد 2:48 دوما استفتا پا بریتو کی دا دا بریتو دا غپای یا دا مجاید چه غطایی دا مجاید چه دا بریتون غطایی دا وست کم خواهور تراوالی گوره دا بریتو دا پای خواه چه جری تنیجدی دیتا سبالتین وی دیتا سوکوی سبالتین دا غا کسره غط که پا چاکی داخل که پا جره که پروانه که دا پا چاکی داخل که پا جره که غط غط شه حقا دا مجاید دا پاره چه دا بریت غطول پا باز زایی که سوکوی اغه د پاره غم څوک شي دغه سبالتین شي اغه رقم نه چې اغه ولاش پر خله راایلی اغه هیڅ چاته نه دسی هیڅ چاته نه څوک استثنا دی نه مجاهد استثنا دی نه غیر مجاهد استثنا دی. اغه په شریعت کې په اسلامي طریقه دا مسر خلاصو کومو سو خلاص دا ټوله شامي 5:29 او هندیا 5:35 تا تایو پر دوري مختار 4:23 او مفتال په تاوا 2:28 او هغه تپی ملاوام د بعضې په بعضې احکام کې د اسلام اصول شپور نوي لباس هر بالون کې شریع احکام ونیوي بوشتي جوار ولسم ایساد 2:48 دا وروسته به هغه زموږ استاد چې د خیره اوس به د ژیرې د تورولو او د ژیرې د رنګولو دا شان دا به بله استفتایي په بله کې بیې ووایي والله سبحانه اعلم.